ډاکټر صاحب ولسمشر محمد اشرف غني تازه بحثونه. ډاکټر صاحب غني د افغانستان ژورنالیست داود جنبش سره تازه مرکه کړې ده. ولسمشر غني وایي افغانستان د سومالي په قطار کې راغلی، نړیوال ورسره هیڅ علاقه هم نه لري. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. ولسمشر محمد اشرف غني د هیواد په اړه له وتلي افغان ژورنالیست داود جنبش سره د بحثونو لړۍ پیل کړې چې د افغانستان د تیر او راتلونکي په اړه پکې مشورې او خپل نظریات شریکوي. ښاغلي غني د بحثونو د لړۍ په لومړي پړاو کې چې نن خپور شو افغانستان له سومالي سره پرتله کړی او له بشپړې وضعیت یې اندېښنه ښودلې ده. د هغه په خبر افغانستان اوس د سومالي په موقف او قطار کې ده. که څه هم نړیوال ټولنه په تیر کې د افغانستان په اړه ګټوره او کارنده طرحه نه درلوده، اوس یې دغه هیواد له پامه هم وغورځوله او هیڅ ډول لیوالتیا ورسره نه لري. ولسمشر په ورته وخت کې له ایران او پاکستان د افغان کډوالو شړلو ته په اشاره ویلي چې د دې افغانانو د غږ پورته کېدو لپاره اوس هیڅ نړیوال غږ نشته ده. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته دې مهال چمتو کړی خبر. که غواړئ د نورو تازه خبرونو څخه خبر شئ، باور ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تربیه، خیر چارې.